اسلامي لارخوانه اولاد زمونږ استادو هغه سرمایه ده چې انسان او ته په دنیا کې مسترګي پلار وي او اخرت کې او الله مونږ ته حکم کړی دی چې ايه الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا د ور نظام بچکی مؤمنان او خپل بچي وسنګ کولې شو چې دغه اولاد دغه سرمایه واقعي مونږ خپل ځان خپل ټولنی په نفع باندې راوچرخه او د اولاد سالمه تربیه کې داسې احساس او مسؤلیت درکو چې اولاد مو خپل ځان د پاره نافع جوړ شي د ټولنی د پاره نافع جوړ شي او اولاد مو د اخرت د عذاب نه بچ کړي او خپل ځانم بچ کړي او د اولاد پر اړتیا باندې کې سوال د دغه امانت د موږ نه پښتنه کیږي دغه مسؤلیت هم په صحیح طریقې سره ادا کړي ځکه دا امانت دی اولاد الله د خوانه یو نعمت دی تعالی درکړی شوی او قسم د الله د خوانه امانت دی د تاسو چې د دې نعمت څنګه شکریا ادا کړي او دا امانت څنګه طریقې سره خسر ترسه علامه ابن قیم رحمت الله علیه فرمای وی فمن اهمل تعلیم ولده ما ينفعه وتركه سدا فقد اساء غايه الاساءه وی چا چې د تعلیم د اولاد نسترګې پټې کړي تعلیم معنی سو هغه ته دین ونه خود هغه ته تربیه ونه خودله تعلیم د ما ينفعه فی الدنيا والاخره چې ته په دنیا او آخرت کې نفر سیداغه تعلیم نه اهمال او ځانته بی خبره کو بی احساس کو بی مسولیت کو وترکه سودا او خپل اولادی بی فیدی پرې خوست سودا عبس ات ته خبر نش سحر وته دی او ما خامره وغله دینه په خبر نه چې زما اولاد سکی د چا سره ګرځي نو هغه فرمای علامه ابن قیم رحمت الله علیه فقد ساء غایه الاسع ډیر بد کاری وکړه دومره بد چې انتها ورنشت دا اولاد د نفقه خزان مسول غنی چې اولاد د پاره رزق سیر وړ غټم او دا اولاد د تربیه نه د سترګې پټی کړي دا غي د خت تعلیم نشه دنیا او اخرت کې غله نفر سي دا غي نه د سترګې پټی کړي نو دا ډیر بدترین حالت دی په اولاد باندې چې مور پلار د خوانه راځي مور پلار عبس ما شومان پر خستل دا غي ته د دین فرایز نه خودل دا غي ته د دین اسلام سنن نه خودل نو هغه فرمای چې واكثر الاولاد انما جاء فسادهم من قبل الاباء واهمالهم لهم ويپډيرو اولادونو باندې فساد چراغلي دي مشکلات راغلي اخلاقي توازن خراب شوی دغه په سبب امور پلاد چې دې مهمل پریخي دي عبس پریخي وترك تعليمهم فرائض الدين وسنن د دين فرائض دغه تعلیم د دين د سننو تعلیم دای پریخي نو فاضاعوهم صغارا فلم ينتفعوا بانفسهم نو دې په وړو کوالي کې برباد شو نو چې کله په وړوکوالي کې برباد شو نو نه ځان له پیدا ورکړه او نه پلارانو ته په غټوالي کې پیدا تا یې مسؤلیت په وړوکوالي کې وانغسته د هغه د تربیې نو چې غټ شو تا له بس فیده تا او ته الله او رسول ونه خود هغه ته خو الله او رسول ته ته خودلی چې دا د پلار دی دا د مور ده نو چې کله هغه الله او رسول نه پېژندې نو پتا څه کوي چې د الله بندګي پکې نه وي د الله صحیح بنده جوړ نه شي او د مور او پلار تابعدار جوړ نه شي نو دغه اولاد خو وبال او عذاب دی د خپل کورنۍ د پاره د ټولنې د پاره د هغې د پاره دعا په هغې باندې مناسبه خرچه د هغې د پاره مناسب تعلیم د هغې ښه تربیه سالمه تربیه د اسلام مقدس دین داسې دین دی چې دی هر جانب ته شامل دی یوازې په عباداتو کې نه دی یوازې په معاملاتو کې نه دی بلکې اخلاق تربیه دا یې په خپل ځان کې ځای کړې ده درې نوي یو څپه